السلام علیکم ملګرو. مولانا فضل الرحمن صاحب یو ځل بیا سخت تنقید کړی دی. کراچۍ د مفتی منظور مینګل صاحب په مدرسه جامعه صدیقیه کې دستار بندۍ په موقع باندې مولانا فضل الرحمن صاحب په اسټیبلیشمنټ او په کټپوتلي حکمرانانو باندې سخت تنقید کړی دی او دا خبره کړې ده وایي بس کوي نور دا سازشونه پرېږدئ، مدرسې روانې دي، خپل کار کوي او تر قیامته به دا خپل کار جاری او ساری ساتي. ښه به دا وي چې دا مدرسې تاسو د زړه نه قبولې کوئ او که نه هم قبلوئ نو بیا به هم دا مدرسې جاری او ساری وي، د دوی خپل کار به جاری او ساری وي او تاسو به که د زړه نه نه قبلوئ نو مجبوراً به دا تاسو برداشت کوئ او دا به تاسو قبلوئ. مولانا فضل الرحمن صاحب دا کلپ در سره شیر کومه. دا کلپ هغه خلکو ته ورسوئ کومو خلکو چې په تېره ورځ مولانا فضل الرحمن صاحب باندې دا الزام لګولی و چې مولانا فضل الرحمن صاحب د اسټیبلیشمنټ مهره ده، نو هغه فرقوارانه فسادات کې ملوث خلکو ته دا کلپ خامخا ورسوئ او ویډیو در سره لایک کړئ او زموږ د چینل در سره خامخا سبسکرایب کړئ. راځئ امیر جمعیت علماء اسلام مولانا فضل الرحمن صاحب په جامعہ صدیقہ کے څه خبرې وکړې، راځئ دا رسل لگے واورئ. آپ دیکھنا چھوڑ دو، اب یہ خواہش دل سے نکال دو، اب ان سازشوں کا سلسلہ ختم کر دو. تمہیں سوائے ذلت اور رسوائی کے کچھ نہیں ملے گا. یہ مدرسے رہیں گے اور انشاءاللہ رہیں گے، اور اگر تم نے دل سے قبول نہیں کیا تو بوجھل دل کے ساتھ زندگی گزارو گے، لیکن مدرسہ رہے گا. اور اس کے تو کوئی احمق آدمی ہو سکتا ہے جو بوجھل دل کے ساتھ زندگی گزارے. پلیز بی ریلیکس. کب تک تم یہ راستے اختیار کرتے رہو گے؟ کب تک یہ طریقے چلتے رہیں گے؟ یہ طاقت کے زور پر نتیجے تبدیل کرنا، الیکشن تبدیل کرنا، یہ چیزیں نہیں چلیں گی. ایک دن آئے گا کہ پھر تمہارا انجام بھی حسینہ واجد والا ہو جائے گا. تو نہ اپنا انجام حسینہ واجد والا کرو اور نہ بشار الاسد والا کرو.